د آسٹریلیا ڈومبنے ٹیسٹ میچ پر 360 رنز بائیللو نه پس د پاکستان ہیڈ کوچ محمد حفیظ د دویم ٹیسٹ میچ مخکنه د آسٹریلیا بورڈ نه یو شرمناک غوښتنه کړې ده جی پاغه باندې کمپلیټ ڈسکشن کو خود استاسو پنالج کې اضافه کولو د پاره د 2018 نه والی 2023 پورې آسٹریلیا ته په آسٹریلیا کې چام شکست نه ورکړې بغیر د انډیا نه جی انڈیا آسٹریلیا صرف پخپل ملک کے سلور میچوں 2018 نوالے 2023 پوری بیلیل دی چی آگا سلور والا میچوں نے پا انڈیا بیلیل دی مطلب انڈیا تے سلور ٹیس میچوں نے 2018 نوالے 2023 پوری پا آسٹریلیا کے گٹل دی دینا علاوہ آسٹریلیا تا پا آسٹریلیا کے چیام شکست نے دور کھڑے یو طرف لکتا سور رہی دا انڈیا چی کم ٹیمو 35 رنزونو باندے آسٹریلیا والا پا آسٹریلیا کے اٹھ کھڑے ہوتا سور رہی شو سمور پس خلق اکثر میم جوڑائی چی دا انڈیا ٹول ٹیم پا ٹیس میچ کے 35 رنزونو باندے باندې اٹھ شو او عمر سیریز کم سیریز کې چې دا انډیا ټیم 35 رنزونو باندې اٹھ شو عمر سیریز تی انډیا غټله هم د استرالیا نه جیو طرف لا بل طرف لا پاکستان دا سه پرفارمینګ تقریبا 1980 نه 1988 نه د ماخیر 1988 نه 2022 پورې 2023 پورې د پاکستان کرکټ ټیم تر اوسه پورې استرالیا ته په استرالیا کې شکست نه دی ورکړ دا خو مخیر لک تاریخ د سر ډیسکس کولو پر شو مین زمون چې کم ټاپک ته چې حافظ د استرالیا بورډ نه سر ډیمانډ کړی دی جی حافظ د آسٹریلیا بورډ نه دا ډیمانډ کړی دی چې موږ د دویم ټیسټ میچ نه مخکې یو بل پریکټسي میچ راکړي جی چې موږ یو پریکټس میچ وکړو هغه د آسٹریلیا سیکنډ ټیم سره د آسٹریلیا فرسٹ ټیم سره نه سیکنډ ټیم سره نو آسٹریلیا بورډ چې کوم دی د حافظ ریکویسټ یې منلی دی او د دوه ورځو ٹیسٹ میچ چکم دے آگے ورکڑے دے خو اہم پا کلب گراؤنڈ کی مطلب دا دویم ٹیسٹ میچ چکم دے را پاکستان ورسز آسٹریلیا دا پا ایم سی جی کی وی میلبورن کرکٹ گراؤنڈ ایم سی جی چکم دے یو غٹ گراؤنڈ دے او یو ڈیر غٹ اہم ریکارڈ ہم لری اور پا دا گراؤنڈ باندے آسٹریلیا تا شکست ورکول ڈیر گران کار دے جی نو دا میچ دویم چکم دے دا پا ایم سی جی باندے دے خدا کم پریکٹسی میچ چکم دے دا پا کلب گراؤنڈ باندے مطلب پا ایم سی جی گراؤنڈ باندے بنا ورکڑی ٹیسٹ دا پریکٹسی میچ حفیظ کم غوسته نه کړی د آسٹریلیا بورډ نه نو دا میچ خو آسٹریلیا بورډ ولا ورکو سیکنډ ټیم سره خو دا په یو عام پیچ باندې کیږي څنګه چې بل پریکټسي میچ چې کوم دا پاکستان ورسز آسٹریلیا پرائم منسٹر ټیم شوی وو نو هغه هم یو داسې پیچ چې دا بیټنګ پیچ وو او بیا په آسٹریلیا چې کوم پرت ګراوند باندې راغ نو هغه یو فاسټ ٹریک وو یو فلیٹ وکٹ اور بالکل بالرانو د پاره یو داسې باونسی پیچ چې بغیر د پاکستان بیټسمین تاسو ول لیډو کتل ټوټلی فلاپ شو جی په 360 رنزونو باندې شکست د آسٹریلیا نه خوړو نو سه حفیظ یو بل داسې تاریخ جوړ کو یو داسې ریکارډ جوړ کو چې یو بل پریکټس میچ اوس اصل کې پریکټس میچ ال ارینج کیږي چې کل اف سیریز شروع کیږي نو وای چې لکه د سیریز نه مخکې به موږ یو پریکټس میچ هم کو زمو سیکنډ ټیم سره به تاسو یو پریکټس میچ کوي خو بیا هم پر اف سیریز په دوران کې حفیظ ول وی چې نه جی موږ یو بل پریکټس میچ مرا کړ چې موږ په دې پیچز باندې در شو موږ سره کلاړیان دا سری چې په آسٹریلیا کې گیم نه دکړي نو ته ول بیا دا سې کلاړیان تاسو لړ کول چې دای آسٹریلیا کې سې ریکارډ نو آسٹریلیا کې سې گیم نو خو بیا هم دار پاکستان کرکټ بورډ د خیر ګورو بچ ایم سی جی کې څنګه پرفارمنس کوي په سیکنډ ټیسټ کې پاغه باندې بیا بعد کې ډسکشن کوو نو دا ویډیو کتلو زیاته مننه جی والسلام